په کابل کې د افغانستان تعلیمي محکمې ویان امان الله ایمان مشال ریډیو ته په ځانګړي مرکه کې ویل چې افغانستان کې تعلیمي وضع پرمختګ طرف ته روانه ده، ولې د اوږدې مودې راسې بدمنۍ دا شعبه لویه متاثره کړې ده. ښاغلی وایي چې دا وخت افغانستان کې 9 میلیونه زده کوونکي مکتبونو ته ځي چې پکې جونې او هلکان دواړه شامل دي، ولې 3 میلیونه زده کوونکي د تعلیم څخه پاتې دي. دوی زیاتوي چې دغه تلونکي زده کوونکي هم لوی مشکلات لري. مونږ 15,500 ښوونځي لرو چې په دې کښې متاسفانه نیمایي ښوونځي زمونږ تعمیر نه لري، یعنې د 6,000 په شاوخوا کښې 6,000 زیات ښوونځي زمونږ تعمیر نه لري، او شاګردان مو یا ته ونو لاندې ناست وي یا ته خیمو لاندې یا تشنه اسمان لاندې. په دې اساس دولت نه دی توانېدلی، دومره امکانات مونږ نه لرو چې دوی ته هم دومره مکاتب هم جوړ کړو. وګورئ، لس کاله وړاندې زمونږ 3,000 مکاتب وو، خو امیدوار یو چې نړیواله ټولنه یا انټرنیشنل کمیونټي زمونږ سره دا مرستې دومره زیاتې کړي چې وکولی شو دغه ستونزې په 2-3 کلونو کې ختمې کړو. د افغانستان سرخار کابل کې مکتبونه آزاد دي، او دا وخت جونې هم د هلکانو سره په سیالۍ سبق وایي، ولې لرې پرتو سیمو کې زده کوونکي د سبق څخه پاتې کیږي. دا خبرې په کابل پوهنتون کې د پښتو څانګې یوه پیغله زده کوونکي کوي. الحمدلله په کابل کې خو وضع ډېره ښه ده، نجونې هم مکتبو ته ځي، هم پوهنتونو ته ځي، شخصي دولتي ټول ځي، ټول په درسو باندې بوخت دي. خو په ځینو نارامو ولایتو کې نجونې نه شي کولی، یا خو هلته د پوهنتونونه نه شته او که مکتبونه هم شته هغه یا بند شوي دي او یا د امنیتي د مسایلو دپاره هغوی نه شي تلی. نور په کابل کې وضع ډېره ښه ده، او هر څوک کولی شي که هغه هلکي او که جنۍ وي خپل درس ویلی شي، که مکتب وي او که پوهنتون وي. عطاالله ویسا چې کابل پوهنتون کې زده کوونکی دی وایي چې یو شمېر سیمې شته چې هلته پوهنځایونه ړنګ کېږي، او دغه د تشویش وړ خبره ده. یو شمیر ډېرې کمې سیمې داسې سیمې شته چې مثلا هلته ډېرې داسې کړۍ شته چې د افغان بچانو دښمنان دي، دوی د ښوونځیو سره ظلم راخستی دي، د بشر سره ظلم راخستی دي، دوی ښوونځي بندي کې د پولې هغه غاړې ته بندي کې د پولې دې غاړې ته بندي. موږ د هغوی څخه د یو انسان په حیث باندې دا هیله لرو چې تاسو نور د ښوونځیو سره دښمني مه کوئ. نړۍ ته هم پیغام دا دی چې د هغو خلکو لاسونه کته کړي چې څوک چې د ښوونځیو سره، څوک چې د ښوونې سره، څوک د روزنې سره دښمني کوي، د هغوی مخ ونیسئ، ځکه چې دا بشر ته ګواښ دی. نن چې موږ له لویو ستونزې سره مخامخ، د هغو انسانانو ته بیا پیغام د یو انسان پیستا دی چې تاسو د ښوونځي سره د غمه کوي. د افغانستان تعلیمي محکمې ویان وایي چې راتلونکي وخت کې دوی تمه څرګنده کوي چې افغانستان 100% بچیان مکتبونو ته لاړ شي، او دې لپاره منصوبه جوړه کړی شوې ده، ولې د نړۍ له اړخه هم د مرستې ضرورت دی. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، کابل، افغانستان.